इंडिया د عمران خان سوشل میډیا اکاونټس هم په انډیا کې بین کړل. عمران خان په جیل کې دی خو بیا ته هم انډیا یریږي، بیا ته هم د انډیا چې کوم حکومت دی هغه د عمران خان سوشل میډیا نه یریږي. د عمران خان د سوشل میډیا ټویټس نه هغه انتهایی یریدلی دی، په جیل کې دی خو بیا هم د ټول سوشل میډیا اکاونټس په انډیا کې بین شوي دي. آرمی چیف جنرال عاصم منیر د پاک فوج ځوانانو ته د هر وخت تیار اوسېدو هدایت هم جاری کړی دی. 9 مئی حوالې سره هم د سپریم کورټ نه اهم خبر راغلی دی. الکار ټرس کیس کې د عمران خان د سزا معطلی درخواست باندې سماعت مقرر شوی، په هغې باندې هم تفصیلا خبره کوو. 26 نومبر احتجاج کې د پی ټی آی گرفتار کارکنانو ته سزاګانې هم اورولې شوي دي. دا ټول تفصیلات در سره په دې ویډیو کې شریک کوم. ویډیو خپله هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ. انډیا د عمران خان سوشل میډیا اکاونټس په انډیا کې بین کړي دي. عمران خان سره په دې کې نور هم اهم کسان شامل دي. عمران خان په جیل کې دی خو بیا ته هم انډیا یریږي. د عمران خان اواز نه انډیا هم خوفزده ده. عمران خان سره د مولانا فضل الرحمن صاحب، د شهباز شریف صاحب ورسره نور هم سیاستدانانو، ورسره کرکټر چې کوم دي کرکټ کھلاډیان دي دغه هم، او ورسره صحافیان دي، اهم صحافیان چې دغه چینل دغه یوټیوب چینل شوي، سوشل میډیا اکاونټ شو، انسټاګرام اکاونټ شو، ټویټر شو چې ایکس ولا ویل کیږي، دغه ټول اکاونټس چې کوم دي په انډیا کې بین کړل شوي دي. ورسره د ډي جی ایس پی آر سوشل میډیا اکاونټس هم په انډیا کې بین کړل شوي دي. ځکه د انډیا حکومت دا نه غواړي چې حقیقت نه عوام خبر شي. ځکه که عوام خبرېږي نو عوام به راوچتېږي، د خپل حکومت نه به تپوس کوي چې تاسو چېرته وئ. د مقبوضه کشمیر واقعي ټایم کې د 8 لاک آرمي چېرته وه په انډیا، د انډیا 8 لاک آرمي چې په مقبوضه کشمیر کې پرته ده، نو تاسو هغه ټایم چېرته وئ. خو دغه عوام چې کوم دي په تیاره کې ساتلو دپاره د انډیا حکومت، د پاکستان د صحافیانو، د پاکستان د کرکټرز، د پاکستان د یوټیوبرز چې کوم غټ یوټیوبرز دي د هغوی اکاونټونه په دې وجه بین کړل، چینل یې ولا په دې وجه بین کړل چې چېرته دی حقیقت زموږ عوامو ته ونه ښیي. خبل طرف ته د 9 مئی حوالې سره د پی ټی آی دپاره سپریم کورټ نه خوشخبري راغلی ده. د پی ټی آی اجاز چودري او ورسره نور هم د پی ټی آی اهم رهنما ته ضمانتونه میلاو شوي دي. اجاز چودري یو بوډا او یو بیمار سړی دی چې هغه عمران خان سره خپله وفا ثابته کړه او 2 کالو داسې هغه کله په جیل کې وي کله بهر وي. اوس د هغه د جیل نه را بهر کېدل د پی ټی آی دپاره یو خبر دی. او راتلونکي وخت کې د پی ټی آی نور رهنما چې کوم د 9 مئی کیسونو کې گرفتار شوي دي یا په هغوی باندې کیسونه جوړ دي، نو د هغوی حوالې سره هم خوشخبري راتلی شي. جي بل عمران خان الکار ټرس کیس کې اسلام آباد های کورټ چې کوم دی هغه سماعت دپاره مقرر کړی دی. په دې کیس کې په عمران خان او بشرا بیبي الریډي سزا ختې ده، خو د سزا معطلۍ دپاره د عمران خان وکیلانو درخواستونه جمع کړي وو چې هغه درخواستونه اوس سماعت دپاره مقرر شوي دي. بل 26 نومبر احتجاج کې د پی ټی آی کم کارکنان چې گرفتار شوي وو په هغې کې 124 کارکنانو ته سزاګانې اورولې شوي دي. دې کارکنانو خپل اعتراف جرم کړی و، ځکه دوی له سزاګانې واورولې شوې، دوی خپل جرم منلی و. نو اوس عدالت دوی 4 میاشتې سزا ورکړي دي، 4 میاشتې سزا دوی له اورولې شوې ده. خو دوی به ډېر زر ځکه رها شي چې دوی 4-5 میاشتو نه الریډي دوی په جیل کې ګیر دي او 4 میاشتې سزا دوی له الریډي میلاو ده. نو دوی خپله سزا په جیل کې تېره کړې ده. نو نن دی که سبا دی دغه 124 کسان چې کوم دي کومو له سزاګانو اورولې شوي چا چې اعتراف جرم کړی ای به د جیل نه رها شي. جي بل آرمی چیف جنرال عاصم منیر پاک فوج ځوانانو ته د هر وخت تیار اوسېدو هدایت جاری کړي دي. آرمی چیف جنرال عاصم منیر کور کمانډر صدارت اجلاس کړی دی چې په دغه اجلاس کې د پاکستان او انډیا صورتحال حوالې سره آرمی چیف ویلي دي چې د پاک فوج ټول ځوانان د تیار اوسي. آرمی چیف دا هم ویلي دي که چېرې جنګ کیږي نو موږ به انډیا ته هر قسم قراره جواب ورکوو، هر قسم جواب به موږ فل انټنسټي سره فل شدت سره به موږ انډیا له جواب ورکوو، موږ به غلي نه پاتې کیږو. دا مکمل اپډیټ سو په دې ویډیو کې. د ویډیو کتلو زیاته مننه. والسلام.